جنگ د رقیب سو قرآن کړه زما سره او کوم ناجیزه به د کم خپلې سړی یوسي خو خیر د ځانګاره کله کله داسې خم وشي او تندر په تالاش پرېوځي او خره د راموړه یوسي جنگ د رقیب سو قرآن کړه زما سره او کوم ناجیزه به د کم خپلې سړی یوسي خو خیر د ځانګاره کله کله داسې خم وشي او تندر په تالاش پرېوځي او خره د راموړه یوسي او بله خطره چې د جانان غم د خېټې غم او سالات راښه دي د جانان غم د خېټې غم او سالات راښه دي څو ځایه زړه په یو امید باندې راټول ساتمه او بیلتون ارقان رقیب بلډ پریشر او غما شوګر دی ستا یو دیدن باندې دا درې واړه کنټرول ساتم او بله دی چې بله خطر ته وایم چې دا پکې وینم خو لږه ګزاره مې وشي په دې کوڅه کې د جانان د خپو چاپ ته کښېنم او دا ځل روژه کې مې ښه کلکه اراده کړې ده کیدای شي ستاسو په جومات کې اعتکاف ته کښېنم یو نظم دی د زمانې توده سړه میله وپېژنده او په ژوند کې هره مرحله میله وپېژنده خپل پردی څه چې ما ځان خو مول نه پېژندو قمقلوم او هوښیارتوب مې د بل نه پېژندو په چل پوهېدم خو په چل کې مې چل نه پېژندو ول پېژندم خو په ول کې مې ول نه پېژندو نو په سر مې تېره شوه چپه میله وپېژنده د دریاب منځ او کناره میله وپېژنده په ژوند کې هره مرحله میله وپېژنده ما په موبایل باندې ډېرې یارانې وکړلې ډېرو زما په ایزلوډو ښې مزې وکړلې د چا په مینه کې مې هر رنګه نشې وکړلې ما په بلا خلکو بلا بلا خرچې وکړلې نو وخت چې راګیر کړم نو پیسه میله وپېژنده گزار چې راکو نو گزاره میله وپېژنده په ژوند کې هره مرحله میله وپېژنده سپین رنګ مې خوښو په کاټن او سوچه نه پوهېدم ما وی یو رنګ د په خاصه او لټه نه پوهېدم زړه ورکوو مې په کره او کوټه نه پوهېدم داسې عشق هم په جالي یارانه نه پوهېدم نو چا راله دم کړله کاوه میله وپېژنده سم د خوراک چې کړم شیره میله وپېژنده په ژوند کې هره مرحله میله وپېژنده د مغرب ښځې او زمونږ پښتنې یو شانته وې د هلکانو جینکو مشادې یو شانته وې د بوډېګانو او د پیغلو نخرې یو شانته وې کریم او پوډرو پکې ځوانې زړې یو شانته وې نو د ډېر تحقیق نه پس زړه میله وپېژنده په یو څو نښو پښتنه میله وپېژنده په ژوند کې هره مرحله میله وپېژنده د مولیانو په ساختونو پسې وګرځېدم د لرې برې تاویزونو پسې وګرځېدم د هر دمګري په دمونو پسې وګرځېدم په ډېرو کوړو منترونو پسې وګرځېدم نو د هر یو پیر هره ټوټکه میله وپېژنده ډېرو دوکه کړمه دوکه میله وپېژنده په ژوند کې هره مرحله میله وپېژنده واده مې نه کېدو دلبار کې مې نفلونه کول د پیر بابا به مې هر وخت سلامونه کول ژوندي مې پرېښي وو د مړو نه مې سوالونه کول د سخر په ځای مې منجور ته مینتونه کول نو د شرک غلط عقیده میله وپېژنده په سر روانو متوبه میله وپېژنده په ژوند کې هره مرحله میله وپېژنده خوب او مزې مې د تالیو شکوره نه ومه خبر بېغمه ژوندو د بچو د شوره نه ومه خبر توقه کې پروتم د بارود د زوره نه ومه خبر وسې ګړز راکو د وړو د موره نه ومه خبر توقه کې پروتم د بارود د زوره نه ومه خبر وسې ګړز راکو د وړو د موره نه ومه خبر واده مې وکړو جیلخانه میله وپېژنده ماتې کړم خوري مې محبوبه میله وپېژنده په ژوند کې هره مرحله میله وپېژنده د وړو تروړه دیارلس بچي دا پکې بله مزه په یوه نیمه ورځ کې خوري دا پکې بله مزه هفته کې دوه ورځې دیاړي دا پکې بله مزه د کور ودانې غم خادي دا پکې بله مزه
نو ګرانې چې وله چکه میله وپېژنده د دوکاندار سره کاته میله وپېژنده په ژوند کې هره مرحله میله وپېژنده ځواني شوه تېره خپې بېکاره ملا مې ښکته شوله غوږونه کار نه کړي د سترګو رڼا تته شوله بدن کې هره بیماري مې راوچته شوله هره ارزو چې مې ضمیر ته ملامته شوله نو تسبیح مسواک مونځ او روژه میله وپېژنده چې په درې خپې شوم سې روزه میله وپېژنده په ژوند کې هره مرحله میله وپېژنده او اخري بند چې ورقابو شوي یم مزل چې هدیرې ته کړمه اوس انتظار پر رڼېدلي خټ نیټې ته کړمه زر د انګاره د اجل ګولې به خولې ته کړمه په نن سبا کې به د خیر خپې اګرې ته کړمه نو د مرګ راغلې پرښته میله وپېژنده ومې کتا ملنامه میله وپېژنده په ژوند کې هره مرحله میله وپېژنده